ها پرونی لیکچر کې صحیح صفحه کې وان هغه کومه سوا فنکشن اف سیل ممبرین کار سره اوس وکړئ اولنې کار د سیل ممبرین دا دی چې فار ایگزامپل دا سیل نه نو سیل کې ځنه وبدي دا وبدي ممبرین راځي ساري کړل کنه اوس دا کدا وبنه وي صحیح شو نو سیل دا شکلو ټولې په بدل وي ګورئ plasma membrane give proper shape to اولنې کار دا چې دا د سیل لسور کوي کنفرم دویم plasma membrane give protection to cell د سیل لا حفاظت هم څو ور کوي څنګه چې د یو ملک بارډر یا ولاره نه دنه خلق محفوظ کنه یا د کور چار دیوالي د سیل چار دیوالي څوک د شاله سیل ممبرین او هغه د لسور کوي نمبر plasma membrane da separate kai extracellular environment da chana the intracellular environment padi man nizam ko yakai na cell na bahar se kama environment de deta extracellular environment hoy so toy au basal ke chi danna kama environment da leta intracellular environment so environment se extracellular environment awal no da extracellular environment دا د انټراسیلولر انوایرنمنت نه راچا کی راځي سیل ممبرین نو پلازما ممبرین یا سیل ممبرین د دې خو اته نمونه سیپریټ ایکسترا سیلولر انوایرنمنت د چانه د انټراسیلولر بل پلازما ممبرین چې دا کار کوي ایز ا سلیکټیولی پرمیبل ممبرین کوم ممبرین دی تاسو ته دوه قسمه ممبرین ویلو یو سیمی پرمیبل او ورسا یو سیل ممبرین پریدي سیزونه دنه on the basis of size the sabab aisa size nare toy semi permeable so toy aw chekala sizuna predi on the basis of selection ya on the basis of need was the rabbi pade bia hota soy چې د ضرورت په بیس باندې سيزونه پرې دي څورته وي سلیکټ والی او چې د سایز په بیس باندې ټوټال شو یو سلیکټ والی او بل سیمی پرمیبل په پرې دي د سبب بیس سایز په بیس او سلیکټ والی با سلیکشن مبه کې کوي چې کومه ضرورت هغه بدل نه لګي او چې کومه ضرورت نه هغه نه لګي بل signal also transport inside the cell through cell membrane کچری د سیل کا دنه سیګنل زی چرته سیل کا دنه نو اول واغه سیګنل چاته راځي نو دا بیا سیګنل ورکی چرته دنه سایت نو دنه دا سیګنل شو لګي یا تاسو د سیمه راشي چې په دې ځای باندې یو پارټي هغه ته ریسپټر څه نو اول د بار نه چې کومه سیل راځي سیل کا دنه نو هغه ولا ټیسټ کوي چاته ریسپټر دا به سیګنل ولې چاته نو هغه ریسپټر په چا باندې اٹیچ دی سیل ممبرین باندې نو دا وګورئ سیګنل also transmitted inside the cell through cell membrane cell membrane also control pH of the cell دا control کوي د سیل سره تاسو pH پیژنئ power of hydrogen ګورئ H+ او OH negative دا ځوانه سيزونه چې دې ته مونږ سوال pH چې کوم دی کې H+ سیوا او موای چې دلته اسیډیټي سیوا ده دلته سره کوم دی کې چې OH سیوا او دلته بیسیسټي سیوا ده چې کوم دی کې H+ سیوا او دلته اسیډیټي لکه OH او H+ دې ځوانه تاسو pH اوس فار ایگزامپل دې دې کې H+ په دې سیل کې دنه سیوا دي صحیح دا مته چرته راوباسي بار کا نو pH بس شي کنټرول شي کنه اوس کا د بار سے والی او دنه کم دی نو ویل چرته ودی نو څه کنټرول کوي څه کنټرول کوي اوکے نیکسٹ کار دا به ریوایز کوم receptor also present on cell membrane په دې سیل باندې لپاسه یو ګیټ هغه ته څه receptor also present on cell membrane which give recognition to a cell او دا this is the مثال د نمبر پلیټ د نمبر پلیټ په ځنه کنه هغه یو غاړي د څور کې پہچان چې دا پلان کوي زیل لري نو چې کله دا سیز وی نو دا سیلونه چې نو دا ری پہچان کیږي چې دا باړې سیل او دا بار نه راغلي سیل دا بار نه چې کوم راغلي سیل او دنه چې کوم سیل دا یو شانتي د دې ریسپټر باندې یو بل نه سای بدلی نو کدا ریسپټر په لګیدلی دا په سمجھ لګیدلی په سیل ممبرین باندې
نو دا به سیل له پہچان ورکړي نو د انسان د ډیفنس سیل چې کوم دي د جګړو والا سیل او ته پته لګي چې دا زموږ د باډي سیل دی دا بار نه راغلي سیل ما به خبره پوهیږي د سیل ممبرین باندې سفر موجود دي او هغه څو ورکړي سیل له پہچان ورکړي څو ورکړي نو دا نه دا ریسپټر به ما say receptor also present on cell membrane which give recognition to a cell da yo cell la sor kai अरे active transport present active transport څه دی چې کله سيزونه دنه زیو انرژي په استعمال شي هغه ته کوم ترانسپورت وایي او چې کله دنه سيزونه زیو انرژي په استعمال نشي هغه ته څه وایي active transport او passive transport دا دوه نه سره کیږي